خوب رویه میکنن، اشتکام دمی راحت هستن، پارکینگ داره تا میشه، همه چیزشان بر ما میارزن. ما خوش هستیم به خاطر که او وقت نمیفهمیم که چه رقم بود. ما که درست 3 روز میشه آمدیم، امنیتش هم صحیح هستن، ما راحت هستیم، اینجا خوش هستیم. کسای دیگه هم که دل میزنن راحت باشن، هیچ گپ نیست. زه د هوټل له ټولې رهبري او له ټولو کارمندانو شکرګزاره یم چې هوټل یې الحمدلله ښه ساتلی ده او هوټل ته هېڅ تاوان هم نه ده رسېدلی. کله چې مجاهدین راغلي دي، مجاهدینو یم په ډېره ښه طریقه حفاظت کړی ده او یو شی یې هم نه ده ښورېدلی. او دومه خبره دا ده چې هوټل مخته هم چون انتفاعي اداره ده، هر څوک چې ورته راسي باید کار وکړي. چې کار ونه کړي نو طبعا دا معلومیږي چې هغه رهبري کمزوري ده. نو هغو هم په خپل وخت کې خپل کوشش کړی ده. یو مشکل چې په هغه وخت کې و د امارت تر مخ، نو د امنیت مشکل و چې امنیتي چارې د ټول افغانستان خرابې وې، خصوصا د هوټل ډېرې خرابې وې. دا ډېره ټینګښته د امنیته هم خلقو مشتریانو نه سوی کولی چې ورته راسي، خصوصا عامو کسانو. دا انګېرله چې فقط د حکومتي چارواکو لپاره دا هوټل ده او نور عام خلک نشي راتلی. در قسمت غذا آنچه مهم است در قدم اول بهداشت است که بهداشت هتل بهداشت آن صاف سوتره باشد. در قسمت دیگه تنوع غذا هست. همیشه در غذاهای سنتی ما نوشجان میکنیم در هتل‌ها باز کانتیننتال خاص است، هم غذایش خاص است، هم منوهایش خاص است. یعنی چیزا باعث میشه که آدم باز وقتهای منوها رو انتخاب کنه. د فعلي شرایط کې هیڅ هوټل سیف نه ده، اما انترکانټیننټل سیف ده. مونږ چې دلته راځو 4 دروازې دي، 4 دروازو کې مونږ چک کیږو. بل داسې دې خواته د دیوالونه چې دي مکمل د شپې نه خونه رڼا پکې او ټول ځای نه ښکاري. یعنی یګانه هوټل کېدای شي په افغانستان کې سیف ده. نور هوټلو کې دومره مونږ سیف احساس نه کوو، فقط دغه هوټل ده چې مونږ یعنی د کوم روایت چې مونږ سره د خپل ګارسونان کې مدیران کې یعنی داسې ده لکه یو څوک چې د نظره نه کوي. نو خدمات نه مونږ ډېر خوشحاله یو او همیشه دلته مشتری مونږ همیشه ورته راځو. ټول کسان کولی شي که عام خلک یي، که مجاهدین یي او که بازاریان یي، هغه د مشتري په ډول باندې
دلته خپل محفلونه هم ونیسي او په بوفه کې ډوډۍ هم وخوري، کافي شاپ ته راسي هلته چای وخوري، هم ننداره دې هوټل وکړي او هم هغه خپل ارزو پوره کړي چې په هوټل کې ډوډۍ وخوري او خدمات یې په هوټل کې ترسره شي. نو د هوټل د امنیتي وضعیت الحمدلله ډېر ښه سوی دی تر پخوا او اوس هم کوښښ کوو چې امنیتي وضعیت یې له هر اړخه سم کړو او برابر یې کړو، کومې خلاوې چې دي هغه رفع کړو په مرور د زمان باندې. با استفاده از فرصت امروز تانستیم با دوستای خود بیاییم در کافی شاپ هتل اینترکانتیننتال و از خدمات عالی و سرویسشان مستفید شویم و تمام همشهری‌های گرامی میتونن که مثل ما بیاین اینجا یک فضای دوستانه و آرام و از تمام خدمات هتل بهره مند شوند. مشتریان هم الحمدلله تر پخوا ډېر سوي دي، وضعیت د هوټل ښه سوی ده چې په تېره میاشت کې موږ راپور ترلاسه کړو او هم غوښتل د اکتوبر په میاشت کې د موږ د هوټل تاریخ میلادي تاریخ ګرځي. نو د اکتوبر په میاشت کې موږ الحمدلله ګټه کړې وه، دې په ځای باندې چې تاوان وکړو خو ګټه هم کړې وه.